Don't depend on others. نورو خلکو ته ډډه مه وهه. نورو خلکو ته ډډه مه وهه. I don't know anything more than this. ما ته د دې نه سیوا پته نشته. ما ته د دې نه سیوا پته نشته. I believe in myself. زما په ځان باور دی. زما په ځان باور دی. I couldn't sleep whole night. زه ټوله شپه اوده نشوم. زه ټوله شپه اوده نشوم. When is the train leaving? ریل ګاډی کله ځي؟ ریل ګاډی کله ځي؟ I felt like slapping him. زړه مې غواړي چې هغه له سپېړه ورکم. زړه مې غواړي چې هغه له سپېړه ورکم. That's why I am learning driving. ځکه خو زه ګاډی چلول زده کوم. ځکه خو زه ګاډی چلول زده کوم. Who is he and what does he want? هغه څوک دی او څه غواړي؟ هغه څوک دی او څه غواړي؟ Now you can leave from here. وس ته د دې ځای نه تلی شي. وس ته د دې ځای نه تلی شي. I am going to my village tomorrow. زه سبا خپل کلي ته ځم. زه سبا خپل کلي ته ځم. Bring a glass of water for me. مالا یو ګیلاس اوبه راوړه. مالا یو ګیلاس اوبه راوړه. What is there on the table? په میز څه دي؟ په میز څه دي؟ You spoke my heart. تا زما د زړه خبره وکړه. تا زما د زړه خبره وکړه. Why does it always happen with me? دا تل ما سره ولې داسې کیږي؟ دا تل ما سره ولې داسې کیږي؟ I often used to come here. زه به اکثر دلته راتلم. زه به اکثر دلته راتلم. I didn't expect it from you. زما ستانه دا تمه نه وه. زما ستانه دا تمه نه وه. I feel like laughing. زړه مې غواړي چې وخاندم. زړه مې غواړي چې وخاندم. What does your father do? ستا پلار څه کار کوي؟ ستا پلار څه کار کوي؟ Which type business does he do? هغه څه قسم کاروبار کوي؟ هغه څه قسم کاروبار کوي؟ How many members are there in your family? ستا په کورنۍ کې څومره هلک دی؟ ستا په کورنۍ کې څومره هلک دی؟ How many brothers and sisters do you have? تاسو څومره خویندې وروڼه یئ؟ تاسو څومره خویندې وروڼه یئ؟ How much salary are you driving? ته څومره تنخوا اخلې؟ ته څومره تنخوا اخلې؟ How do you go there? ته هلته څنګه ځې؟ ته هلته څنګه ځې؟ Do you read any newspaper? آیا ته څه اخبار پړاوهې؟ آیا ته څه اخبار پړاوهې؟ How are games useful for us? لوبه موږ دپاره څنګه فایده‌مند ده؟ لوبه موږ دپاره څنګه فایده‌مند ده؟ In which school do you study? ته په کوم مکتب کې سبق وایې؟ ته په کوم مکتب کې سبق وایې؟ What time is it now? وس څه وخت دی؟ وس څه وخت دی؟ How do you do? ته څنګه یې؟ ته څنګه یې؟
What are your hobbies? ستا مشغلې څه دي؟ ستا مشغلې څه دي؟ What have you brought for me? تا ما دپاره څه راوړي دي؟ تا ما دپاره څه راوړي دي؟ Do you have a car? آیا تا سره موټر شته؟ آیا تا سره موټر شته؟ Whom will you go to meet tomorrow? ته به سبا چا سره میلاویدو لازې؟ ته به سبا چا سره میلاویدو لازې؟ Which exercise do you take daily? ته روزانه کوم ورزش کوې؟ ته روزانه کوم ورزش کوې؟ Where do you go for it? ته د دې دپاره چرته ځې؟ ته د دې دپاره چرته ځې؟ Which mobile do you have? تا سره کوم یو موبایل دی؟ تا سره کوم یو موبایل دی؟ How is its performance? د دې کارکردګي څنګه ده؟ د دې کارکردګي څنګه ده؟ Did you buy a new or second hand? تا نوی واغست که زوړ؟ تا نوی واغست که زوړ؟ What's wrong with him? هغه له څه چل شوی؟ هغه له څه چل شوی؟ She will drive me crazy. هغه به ما لیونی کړي. هغه به ما لیونی کړي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.